قدرمنو دوستانو دا دوه کاله خو په ټوله نړۍ باندې د کرونا ویروسي ناروغي خپره وه چې ډیری کسان دغه ناروغۍ له کبله مړم شو، ډیر کسان ورباندې په مینونو اختم شو. دلته افغانستان کې هم په سلګونو کسان مړه شو ورنه او نور کسان یې ونیول. خو اوس یو بل ویروس دی چې ټوله نړۍ ته په سرخوږي باندې تبدیل شوی دی، اومیکرون. دا څه شی دی دا ویروس؟ آیا د کرونا یوه بڼه ده؟ په افغانستان کې شته؟ که چیرې خدای مکړه په افغانستان کې پیدا شي، موږ یې د درملنې لارې چارې لرو او که نه؟ په همدې تړاو باندې غږیږو. راسره ډاکټر صاحب فریدالله عمری چې د انتاني ناروغیو متخصص دی راسره په خپرونه کې دی. ډاکټر صاحب سهار دې په خیر. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه جناب دروند اتل صاحب، زه هم خپل نیکی سلامونه لومړی تاسو ته، استاذ تخنیکي همکارانو او د ملي او لرغوني تلویزیون ډیرو معزز او محترمو لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم، په دې هیله باندې چې ټول دوستان روغ او جوړ اوسي او یو ګرم سهار پیل کړی وي. او په دې یخ یخنۍ کې ګرم سهار څنګه یې ډاکټر صاحب؟ په خیر خو انشاءالله. د الله فضل اتل صاحب صحت دې ښه دی، په خیر. مننه کوم ډاکټر صاحب. راځه لږ دوستانو ته دا اومیکرون چې کوم دی، خدای دې وکړي چې نوم یې ما غلط نه اخیستی، دغه وایرس څه شی دی؟ دا د کرونا کومه بڼه ده؟ دا کوم بل وایرس دی؟ څه شی دی ډاکټر صاحب؟ او مننه اتل صاحب، ډیر ښه ټکي ته مو اشاره وکړه. لومړی کرا شو اتل صاحب خپله باندې دغه د کرونا تعریف په یو تازه کړو او داسې لنډه تاریخچه به یې راواخلو. وایي خپله باندې هغه د کرونا ناروغي چې ده، دا یوه حاده ساري ویروسي خطرناکه ناروغۍ او نړیواله روغتیایي ستونزه ده. او د دې ویروس د لومړي ځل لپاره جناب اتل صاحب په 1960 کې کشف شوله او تر 1970 پورې په دې باندې څېړنې روانې وې. په 1970 کې دې ته پاملرنه ونه شوه او وروسته له هغې څخه په 2019 کې د چین په ووهان په ښار کې چې دا خپله باندې یوه پاندمي رامنځته کړه، ته دې په خلکو توجه ورته دې خواته شوله، د ویروس خواته شوله او د پاملرنې وړ وګرځېدله. او وروسته هغې څخه جناب اتل صاحب په دې باندې څېړنې او تحقیقات روان وو چې بالاخره د 2021 کال د نومبر په 24 باندې په جنوبي افریقا کې خپله د کرونا د ویروس یو بله بڼه چې هغه جینې تغییر کړی و د اومیکرون په نامه باندې هغه ولیدل شوله چې تر اوسه پورې په هغې څېړنې روانې دي. خو دا ویروس چې ده جناب اتل صاحب، ډیر په چټکۍ او په سرعت سره روان ده. د نړیوال صحي سازمان له نوي ارقامو له مخې چې تر اوسه پورې اووه اویا هیوادونو کې دې پیښې یا واقعات لیدل شوي دي. او همدارنګه دا دې ویروس یعنی د خلکو توجه په دې خاطر باندې دې بڼې ته راوګرځوله د کرونا چې ډیر چټک سرعت سری خپریږي او 1500 ځله تر هغه دریم پړاو کې چې موږ تاسو د کرونا دلتا ویروس تجربه کړ، تر هغې نه سری ده، یعنی 1500 ځله تر هغې نه انتقال سری او تیز دی. ښه، او په کوم کومو هیوادونو کې تر اوسه داسې تشخیص شوی دی چې کسان ورنه نیول شوي؟ آیا په افغانستان کې موږ ناروغ لرو دغه ویروس که نه؟ جناب اتل صاحب، خوشبختانه په افغانستان کې دې پیښې نشته لیدې د اومیکرون د ویروس. خو لیکن همیشه موږ او تاسو د همسایګانو نه متضرر شوي یو، خیر که لږ مفاد را رسیږي بس په اضافي شکل باندې نور نو داسې بعضې سایټونو ته نشر کړی وو، خو دقیق نه وو چې ایران ته هم د اومیکرون د ویروس را رسیدلی دی. او هغلته په بعض اشخاصو کې د اومیکرون د ویروس پیدا شوی دی. او د دې تر څنګ زیاتره پیښې په افریقایي او په اروپایي هیوادونو کې دي. او د یادولو وړ ده اتل صاحب چې د خپله باندې د اومیکرون ویروس دا په دې خاطر باندې وایي په هغه هیوادو کې لیدل کیږي چې هغلته اکثرا مافیات ټیټ وي. او دغه ټیټوالی د مافیات چې مثلا باعث د دې کیږي چې دې بڼې ته تغییر ورکړي چې په هغه کې داسې یوې فرضیې په شکل باندې لیکلي وو په یو سایټ کې، بلکې څېړنه یا تحقیق نه ده چې په جنوبي افریقا کې په 2020 کې چې یوه څېړنه د ایډز ملي پروګرام ترسره کړه، په هغه کې اتل صاحب وایي د 15 کلو نه تر 45 کلو پورې وګړي په هر 15 نفر کې یو نفر په چایوي باندې اخته و. نو دغه وایي کېدلی شي په خپله باندې دغه ویروس هغه دلتا په نامه باندې چې مخکینۍ نه وایي په هغې باندې تاثیرات وکړي او د هغې بڼې ته تغییر ورکړي چې اوس د اومیکرون په نامه سره مسما یا یادیږي. دغه ویروس عموماً که یو انسان په دې باندې ککړ شي یا دغه ویروس ورته ولګېږي، په کوم ځای باندې د انسان بدن؟ لکه پخوا چې کرونا و موږ او تاسې چې سینه و
آیا دام په سینا باندې تاثیر کې کوم زبانه ده دقیقا مطلقا په دا فرضیه چې موجوده دی اتل سه دا ویروس هم د مهاغه د خپل باندې کرونا یا دلتا ویروس لنډو څخه دا خو جن یا باندې تلک تغییر ورکړي چې موږ تاسو اکثرا هغه ته جهش یافته وایو نو هغه مطلقا په سږو باندې تاثیر لري اې دې تر څنګ بیا یوازې دې هغه بابېړی یا اختلاطات په سږو کې نه دي دا په ټولو سیستمو کې دي نو بنا په دې اساس وایي چې هغه د کرونا په روغتونونه چې دي هغه هلته یوازې د کرونا ډاکټر ته یا د کرونا هغه کسان چې په کرونا کې ټریننګ اخیستی ضرورت نشته بلکې هغه هلته یو کمپلکس وي ځکه دا بابېړي اختلاطات قلب ته سترګو ته دماغ ته وینې ته په خپله ځیګر ته دو ټولو ته ورکوي او اتل صاحب د یادولو وړ ده چې په مخ کې یعنی دلتا نه وه د کرونا ویروس چې وه په هغه کې به هغه وګړي یا هغه ناروغان به چې موږ ته مراجعه کوله هغو به اول د تبې نه شکایت درلود دوهم هم هغو به وچ ټوخی درېیم زکام څلورم هم خپله باندې د سر درد او پنځم هم د ستوني درد او شپږم هم د تنفسي مشکلات اووم اصالات او اتم دی به د ذایقې او بویایې حس د لاسه ورکوله لیکن اتل صاحب هغه ډاکټر چې هغې داسې د وړه څېړنه کړې ده خو نتیجه یې تر اوسه شیر کړې نه ده هغه وویل چې فعلا په جنوبي افریقا کې چې خپل نظر شیر کړی وه وایي چې ما ته اکثرا ناروغان چې اوس راتلل زه دې ته متوجه کړلم چې هغه اکثرا سنې دې څلوېښتو کالو څخه لوړ وه او دغه وګړي چې ما ته مراجعه کوله او دو مختلفې نښې نښانې درلودې چې اکثره یې دی خستګي نه شکایت کوله دوهم دی تبه درلوده دریم خولې کیدل د شپې د خوا چاته دی کالي بلندېدل او په هغه کې به ساړه کیدل او څلورم هم دغه وګړو خپله باندې دی وچ شوخی درلوده پنځم هم د عضلاتو درد او شپږم هم دی د خپله باندې د ستوني خارښت نه یعنې ډاکټر صاحب دا د اومیکرون ویروس چې کوم دی د دې هغه علایم ورته ویلی شو چې یعنې که یو انسان په بدن کې دا وګوري باید څه کول ورته پکار بله جناب اتل صاحب دقیقا که څوک زموږ وګړي هغه چې په خپل ځان کې مثلا خوب هلته یو بل شی هم د یادولو وړ دی چې هغه کسان په ځان کې خستګي تبه خولې کیدل وچ ټوخی د عضلاتو درد او همدارنګه د ستوني خارښت وګوري نو دا د اومیکرون ویروس یا د کرونا د ویروس د نوې بڼې نښې نښانې دي لیکن هلته یو لنډورې ناروغۍ هم شته دي چې د هغې سره باید دا بیلې شي او تشخیص تفریقي شي چې هغه مثلا اوس په خپله باندې د یخنۍ موسم ده په دې کې زکام انفلونزا خپله باندې برانشل اسماس یو پی ډي سینه او بغل دې سره به تشخیص تفریقي شي زموږ هغه دوستان هغه خویندې وروڼه چې زموږ غږ د ملي تلویزیون څخه خوار وي که چیرې دا نښې نښانې په خپل ځان کې را پیدا کړي دا په دې مفهوم نه ده چې د اومیکرون په خدا نخواسته د اومیکرون د نوې په نوې بڼې باندې اخته شوي دي بلکې یو لړ نور ناروغۍ باید هم تشخیص تفریقي شي وروسته د هغې ته هغه معاینات چې ورته کېږي هغه باید ترسره شي ډاکټر صاحب خدای وکړه که دلته څوک په دغه ناروغۍ باندې اخته شي په افغانستان کې د تشخیص مراکز شته وسایل لرو چې تشخیص شي جناب اتل صاحب هغه د کرونا لپاره چې مختص روغتونونه مختص شوي دي هغه تر اوسه پورې فعاله دي ماشینونه ټول خپله د پی سي آر لپاره فعاله دي خو هغه ریجن چې په دغه څو ورځو کې موږ پوښتنه وکړه هغه تر اوسه پورې موږ نه لرو یعنی هغه ریجنټونه هم په لاره باندې دي چې هغه ریجنټ راشي مواد کم دي بله د اومیکرون ویروس د نوې تشخیص پرې وشي لیکن دا فضل د خدای ده چې ماشینونه ټول شته دي او خدای نخواسته زموږ دوستان که چېرې په دې باندې اخته کېږي هغه روغتونونه چې ورته مختص و په هغه کې پخوا چې تنفسي ماشینونه یا وینټیلاتور ورته ویل هغه په کافي اندازه په ټولو روغتونو کې شتون لري ډاکټر صاحب خدای مکه خدای مکه که څوک دغه اومیکرون ویروس افغانستان ته راځي د افغانستان د عامې روغتیا وزارت دغه ظرفیت او دغه چمتووالی لري چې مثلا بیا دغه څپه ورباندې مهار کړي تشخیص وشي مثلا درملنه وشي په فعلي شرایطو کې جناب اتل صاحب چې موږ ورته ګورو لري خو د اومیکرون ویروس دپاره مختص د کومه آمادګي لري ځکه یو ځل بیا د هغه هیوادونه چې ډېر لوړ اقتصاد درلودل هغه بیا په ګونډو کې کینول یعنی هغه بیا قرنطین وضع کړل او هغو ته بیا یې ورخطا کړل نو چې هغه پوغو اقتصاد سره داسې خاص آمادګي په آمادګۍ کې چې درلودلی ونه شوی کړی چې دا ویروس مهار کړي نو افغانستان
خو هم د مغو د خلولاند نه نه څه د سې چمتواله ورته به دولري کنه خو په دې بار خو پیګو چې نه دومره غټ اقتصادي هوادونه په وړاندې به وسه دي مخکې نه د افغانستان د عامه روغتیا وزارت به څنګه چې په توان کې څه چمتواله شته چې وې دې ورته دقیقا د په توان کې شته د عامه روغتیا د محترم وزارت او خپل باندې د اسلامي امارات په توان کې شته دي زموږ اول هغه وګړي اتل چې هوا ترزي هغه باندې د اقل باندې کورونا ټیسټونه خو وکړه چې لګ نور وادو چې هغه او دې ترڅنګ هغه په بندرونو کې چې هغه په مثلا به موټر لور رفت آمد کې هغه زموږ دوستان چې مثلا نور بیا نور په بهرنی میلمانه یا په مهاجر چې مثلا رزق خپل هوا ته هغه کچیر مثلا د زکام وي مثلا د خپل باندې پټو خیلری او دې تر څنګ د په دوه باندې مشکوکي چې کدا خدا نه خواسته د اومیکرون په نوې نه باندې اخته شوی نه وي هغه باید ملته مخ سر هدو کې قرنټین کې ډاکټر صاحب وسو ټول خلک ټوخي ګم زکام هم د سر هم درد کې دا څنګه کیږي د خلک څه فکر ونه کړي چې موږ اومیکرون یو څنګه نه نه په داخل کې د خپل د افغانستان کې تر اوسه پورې دي په کومه په حساب باندې په واقع نه دلیل شوی خو هغه وادو که مثلا ایران ته وایره رسیدل د ایران څوک راضی به هغه ته خو یعنی دغه یو چې ډاکټر صاحب وروسته دغه پختره د وخت هم راسره ډیر کم دي د عام خلکو ته ستاسو توصیه څه ده چې باید کم کارونه دي چې تر سره کې ترڅو دغه اومیکرون وایرس ورته ونه لګي مننه جناب اتل صاحب د به ډیر کوشش وکي بیا هم چې کور راوځي حتمان بود ماست ځان سره ولري یواز د کورونا وایرس نه بلکې نور وایرس مقابل کې هم وقایه کوي دوام اجتماعي وطن واد حد اقل مراعات کی او دریم هم دی واد کوشش وکي چې مخ له دې څخه خپل لاس خله یا پوز یا سترګې ته سي هغه واد پریمینزي د هغه کسان چې په زکام وختل دي غیږ ورکول لاس مچولو خولول څخه به ډډه وکي چې چیر دا کور نه وکي ان شاء الله د دې وایرس څخه به هم پامن پاتې کیږي او ډیر مننه کوم ډاکټر صاحب تاسو راتګ نه تاسو د توضیحاتو خوشاله درنه تاسو هم نړۍ نړۍ مننه